طارق غنی چوپتیا ماته کړه. د خپل پلار غنی په حق له پټ حقیقت بیان کړ. سلامونه قدرمنو دوستانو، شر اغلاس درته وایم. د هر سنه مخکې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب او ویډیو شیر کړي. وروسته له هغه چې اشرف غنی کابل پریښود او اماراتو ته ولاړ، ډیری رسنیو او خلکو د هغه د زوی او لور په حق له خبرې پیل کړي. خلکو دا ویل چې په خپل ولاړ او اولادونه یې په امریکا کې راحت ژوند کوي، نو له همدې کبله رسنیو د هغه زوی طارق غنی سره اړیکه ونیول. په لومړي ځل هغه وویل چې نه غواړي د خپل پلار اشرف غنی او افغانستان په حق له کوم نظر ورکړي. له دې وروسته ډیری کسانو په هغه نیوه کې لا سختي کړې، ځکه دا فکر یې پیل کړ چې د هیواد د ولسمشر زوی یې د افغانستان په حق له یوه خبره نه لري. خو پلار یې دلته د 40 میلیونه انسانانو په سرنوشت قمار وواهه. تازه اوس طارق غنی په یو بیان کې ویلي دي چې پلار یې ځان د افغانستان لپاره وقف کړی و، ځکه خو یې د دوی سره یو ځای راحت ژوند پریښود او لاړ افغانستان ته. خدا چې هلته شماران ډیر وو، نو هغه هم پکې ورک شو. قدرمنو لیدونکو، زیاته مننه چې ویډیو مو را سره وکتل. تر بیا او بلې ویډیو، د الله پامان.